ستړي مشه اوریدونکو شاهین بنیرې ما او د عدم تشدد د مبارزینو پاړه په دې ځانګړي خبرونه کې تاسو هرکلی کوم اوریدونکو د نن په خبرونه کې در سره د عدم تشدد د کاروان د نوموړي مبارز او تاریخ لیکونکي احمد کاکا د ژوند او زیار پاړه معلومات شریکو دا د احمد کاکا د مبارزې پاړه د پروګرامونو د سلسله وړومبه برخه ده احمد کاکا چې د سکول پر رجسٹر کې ډوم احمد لیکل شوی دی د شلمې پیړۍ په پیل کې د چارسدې په بابړه کې زیږیدل و هم په بابړه کې د سلورم جماعت پر زده کړې کړې وې خو چونکې پلار یې په وړوکوالي کې مړ شوی و نو د نورو زده کړو وسې نه کېده بیا وروسته ورته په اوتمانځو کې د باچا خان په آزاد سکول کې د ویډیا زده کړو موقه ترلاسه شوه او خپلې زده کړې یې پر مخ بوتلې په کراچۍ کې میشت لیکوال قاسم جان د خدای خدمتګار تحریک په اړه د احمد کاکا د کتاب په اردو ژبه کې ترجمه کړې ده هغه د احمد کاکا د ژوند د وړومبنو ورځو شپو په اړه وایي احمد کاکا په خپل لیکي چې په بابړه کې ما د څلورمو پورې سبق ویلی وو د وړوکې وو چې پلار یې وفات شو د کفالت یې څوک نه وو هلته وایي ما فیسو شوډه کولی او زه یو ورځ رانم د چارسدې جامع مسجد ته چې په هغې کې د اسلامیه آزاد های سکول یو حالت تقریر کول او زه هغه ته ډېر زیات وپسخېدم چېره کله ده په ځای باندې ژوې بیا وای زه لاړم اوتمانځو ته خپل یو رشته دار سره د آزاد سکول ته هلته کې ما نوم ولیکلو زه په سکول کې داخل شوم خو زما سره کتابونه نه وو پیسې راسره نه وې بله ورځ یو زه را روان وم د غرمې په اوتمانځو کې د محمد آباد خان د کور مخې سره باچا خان را روان وو ما ورته سلام وکړل باچا خان زما نه تپوس وکړو چې بچې ته خو پرون په سکول کې نه وې په سکول کې پورا وم پک شوی وو او فروټ هم راغلي وو نو ما ورته وویل چې جی په ما ناوخته شوی وو وویل چې خان بیا ورته ما وویل چې جی په ما یو عرض دی خو باچا خان وویل چې ووایه ما چې ورته خپله خبره شروع کړله نو مرۍ مې وچشوله او ژړا راغله چې زما سره پیسې نشته وې د کتابونو خو زه کتابونه نه شم اخیستی خو باچا خان وویل زه ځان ته را نږدې کړم زما سره ډېره مینه وکړله او څومره دغه مینه زیاتوله دومره به زما ژړا زیاتېده نو ما ته وویل چې ته زما بچی یې او زه به خپل بچي د کتابونه هم ورکوم خپل بچي د به جامې هم ورکوم او خپل بچي د به خوراک هم ورکوم نو ما ته وویل بیا چې ته ولیکلو د سکول د استاد په نوم باندې د سکول نه ما ته کتابونه هم مقرر شو او زما نه تپوس وکړو چې ته به زموږ سره اوسېږې که نه نو ما ورته وویل چې نه اوتمانځو کې زما خور ته زه به د هغې کره اوسېږم نو بیا به ما ته د سکول له طرف نه چې کوم دی وړو او کچالان را کول نو هغه به ما له زما خور پخول او ما به خوړل قاسم جان زتوی په آزاد سکول کې د داخلي دو سره احمد کاکا قامي مبارزه تملاو تړله کلی په کلی او کوسه په کوسه بغرزیدو او ولسته به د باچا خان د عدم تشدد او پټولنه کې د اصلاحاتو پیغامونه رسول داغه د باچا خان سره ډیر عقیدت او په دغه لار کې د ایوي قربانه نه هم ډډنه کوله نو مو وړي وای احمد کاکا په آزاد اسلامي های سکول کې چې داخل شو نو هغه ځینه چې کم دی دو خدای خدمتګار تحریک سره تعلق جوړ شو ورته چې د آزاد اسلامي های سکول ماشومان چې کوم وو دا پنځه ورځې به دوی سبق وایو او دوه ورځې به دوی تحریک کار کول او دوی به کلي ته تلو په جوماتونو کې په حجرو کې به نظمونه ویلو تقررونه به کولو او د خدای خدمتګار تحریک متعلق به خلکو ته تبلیغ کولو په خدای خدمتګار تحریک کې احمد کاکا چې کوم کارونه کړي دي نو هغه ډېر خلک به داسې چې هغه کارونه به کول هم نشي او د هغې متعلق تصور به هم نشي کولی لکه احمد کاکا په بعضې وختونو کې په تحریک کې تللی دی د مخالفو ډلو سره شامل شوی دی او په هغې کې د هغه مقصد دا و چې د مخالف ډلو کې لاړ شي د حکومت او د پولیس چې کوم په هغه وخت کې د دوی خلاف سختیانې وې ګرفتاریانې وې د هغوی نه به دی بچ پاتې کېدو او د هغې په اړه کې به پټ د خپل تحریک کار کولو خاص کر په دې کې به د سایکلوسټایل مشین چې کوم دی په هغه باندې پرفلیټونه جوړول او بیا د پخپله سایکلوسټایل مشین جوړولو چل هم زده کړی وو او بیا د سایکلوسټایل مشینونه چې کوم دی د هر پرتې سیکرټریانو ته د سایکلوسټایل مشینونه جوړولو چل ښودلی وو چېره که سبا یو کس ونیولی شي یا یو مشین ونیولی شي نو چې بل کس بیا هغه کار مخ ته وړاندې بوی شي د مردان د عبدالولی خان پوهنتون استاد او څېړنکار ډاکټر سویل خان وایي چې احمد کاکا د باچا خان په تعلیمي کمپاین کې ډېر مهم کردار لوبولی وو په خپل هم یو ذهین طالب علم وو چې چرته به هم د تحریک غونډه یا جلسه کېده نو ده به پکې وینا کوله او خلک به دې ته آماده کول چې د برتانوي راج نه د ازادۍ او پرمختیا لپاره خپل بچي زده کړو لا ولېږي نوموړی نور وایي بابړې د سکول هډ ماسټر چې یو خان ته ګیله کوي
چې دې زمانه ټول ماشومان بوت زمو سکولونه خالی شو یا اغزی پولیس ته وای یا پولیس راځي د کلی خلکو نه تاسو کې کلی خلک ورته وای چې بې دا غو موږ خپل مرغۍ لګلې د ماشومان دغه سو په زور زبردستې نه لګلې نو خیر د خلاف دا مقدمه غیرت کوي بیا دې په سکول کې سبق وای او دې د سټوډنټس لیډر شي د دې ماشومان او د ټول سکول چې په دغه وخت کې د تعداد 300 تر 300 دې دا غیلې ګلې او دا غي وجدار چې دې بنیادی تور باندې ډېر ذهین او قابلیت پدې کې په کال 1920 کې بادشاہ خان گرفتاریږي او چې کړه دې گرفتار شي بریک اله قید وته ورولې شي نو دې د انجمن د نور ملګرو سره کلی په کلی ګرځي او د انجمن دا پیغام رسوي او خلکو کې دا پوهه پیدا کوي چې بادشاہ خان زمونږ د خدمت ته پښتنو د خدمت ته وجه نه گرفتار شو او اوس په مونږ را بیړې سر تر رسو نو دې کلی په کلی ګرځي او په هر کلی کې انجمن تنظیمونه جوړیږي او دې وته تقریر کوي څلورو کسانو پرې کې شرکت کوو غنی خان ولی خان ماستر کریم او د احمد کاکا خان عبدالولی خان خدای بخښي هغه په کې تلاوت کو او تقریر به چې کوم دی نو دا به غنی خان کولو او ماستر کریم محمد کاکا باندې زمونه وي نو دې په خلکو کې ډېر لوی جذبه پیدا کړ او په هر کلی کې په آزادو سکولونو کې ماشومان داخل شو بیا په کال 1924 کې بادشاہ خان راخلاصیږي او چې کله هغه راخلاصیږي نو د آزاد سکول لا ټول ماشومان د احمد کاکا په قیادت کې د هغې د رهایې د جلوس قیادت کوي بادشاہ خان په دوتمنځو په بازار کې د جندو او د ماشومان د جلوس سره وسولي په دې کال 1924 کې بیا د سکول کې دننه جلسه کیږي او بیا په هغه جلسه کې دننه بادشاہ خان ته د فخر افغان خطاب ملاويږي احمد کاکا د اوتمانزو پازاد سکول کې تر نهم جمعه ته زده کړې وکړې خو دې دوران کې مور مړ شو او ډېر یوازې او غمجن پاتې شو په کلی کې زړه نه لګېد نو له دې کبله د نوکرۍ پلټون کې ووته نوره کیسه د ډاکټر سویل خان نورو بیا دې د نوکرۍ په تلاش کې لکه څنګه چې خپل کتاب کې لیکلي چې د نوکرۍ لپاره سرګردانه ګرځي رومبي نوخار ته ځي بیا نوخار نه کامپور ته ځي او هلته د کلاسازی یو دکاندار سره نوکری کوي بیا راغی نه پس واپس کلی ته راځي د ماما د زی واده لا کله چې دی د نوکرۍ د پارزی نو دا دی د زلو د تاوزی ځکه چې دغه دوران کې د مور وفات شي وي نو د یو بنی آدم د پکور کې وو هغه د مور وا چې هغه د ټوله دنیا وا هغه چې مرګ لذي نو دی و چې زما پر استشو خور او کوټو کې اس نور نشته د خپل په دنیا کې نو دی په دغه مایوسه کې چې کوم دی نو نوکرۍ لپاره کام پور تزي د پسې خپل مرګرو د ماما زامنو خپل رشتہ دارانو خطونه لیکل ته واپس کلی تراشه ولې د دې سره نکېږي بیا د پسې خپل مامي خط لیږي چې تراشه او د ماما رزوري واده لري نو دی هغه واده له بیا راځي بیا چې کله واپس دی راشي نو دی وګوري چې خدای خدمتګاری چې نو دا ډیر عروج باندې دا او په پلانګو کې د سین په غاړه پرېګونه کیږي د بر په ډې په ناسته پرېډ ګوري چې هری ګل کپتان د دې پرېډ مشر دی هغه په دې خپله خدمتګارو پرېډ کوي نو کله چې دې چې د زه دې پرېډ والا ته وایي دا ټول زلمی دي خامخ سین دی او پرېډ والا روان دي نو پرېډ والا دا خیال وو چې دی به اوس وته وایي چې واپس شي خودو واپس شي اونې او دو چې څنګه سین خوال راغلن دوه ته وایي چې ورټوک کې او دا رنګي ټول پرېډ والا چې دی پیش کسان اسین ته ورټوک کوي بیا وتا هری ګل کپتان ته وایي چې را واپس شي چې کله واپس کیږي نو بیا وتا دې تقریر کوي چې دا تاسو ته ما د دې لپاره وایي چې زه تاسو معلومم زه تاسو نه امتحان اخلم چې آیا تاسو د خدای خدمتګار د مشر خبره به منې او کو به نه منې نو تاسو په دې امتحان کې ټول پاس شوي او زه تاسو د مبارکي در کوم دې د دې خبرو نه ډیر متاثر کیږي او بیا د ټول جون چې کوم دی نو هغه په خدای خدمتګارۍ کې پتیریږي کل چې په 1929 کال کې بادشاہ خان د خدای خدمتگار تحریک پیل وکړو نو احمد کاکا د دې پوړومبنه غړو کې او د تحریک لپاره د تګلارې جوړولو او د دې د کار مخکې وړلو لپاره ډیر کار کاوه ډاکټر سویل خان وایي چې د احمد کاکا یو لوی خدمت دادی چې د هغه وخت مهم تاریخي واقعیات په خپل دو کتابونو کې خوندي کړی دي نو موړې زیاتوي کله چې دی واپس راغی نو کرین نو بیا دی مستقل د بادشاہ خان سره وګرځیدو او دی بیا د اغنه جیل شوی نه دی که جیل ته تلم دی نو په جیل کې یا به یو ځای او یا به دی بل جیل ته تو خو دا ټول خرڅ د سترګو باندې شوی دی دی وی چې لکه اوتمانزو کې مونږه ډیر لوی پروګرام کو او پاغه پروګرام کې چې کوم دی نو مونږ سره ډیرو خلکو مړانه او تړونو کو درکال یو کم دیشم خبره ده
او دی بیا لیکي چې په دې خلکو کې چې کومو اولینو خلکو جمهوریت کړو نو هغه د اوتمانزو هغه خانانو کوم چې د باچا خان رشتهدارو زیات تر پکې سرفراز خان دې یادې چې سرفراز خان د خپلې خدمتګارۍ لومړی صدر وو او د ډېر زیات قرباني کړي د اوتمانزو اکبر خان اجاب ګل استاد اجاب ګل میر رحمان سید محمد حکیم محمد کریم دا ټول د اوتمانزو دینا علاوہ غوی چې محمد نقیب خان په اجرې کې بمونګه جرسي کولې او دین دوت منزو د بادشاہ خان رشتہدار او رب نواز خان شیخ محمد کریم سید احمد قصاب دا هغه کسانو دوی چې موږ سره خپل خدمتګار جوړ کړو نو لمبي دوی او د دوی خاندانونو په دې کې شامل شو دوی چې د ټولو نه اول کله خپل خدمتګار جوړ شو نو د دې دوت منزو په دې مشترکه اجلاس کې دا فیصله شو چې د دې وردی به یو او د دې په قوانینو ضوابطي اخلاق ضابط اخلاق د دې لپاره کمیټه جوړه شوه دا ټول اصل چې جوړ شوه دوی چې دا وردی سپینه وه په دې کې درې څلور میاشتې موږ کار وکړو نو هغه به ډېر زر خیرنېدله او د خلکو دونه توان نه نو د هغې وجې نه چې دی نو دا ګوشتي کلر شوه د سرم نه وه د دې وجې نه چې دا خیرنېږي نه نو دوی وایي چې بیا موږ په ټولو جوماتونو باندې خواره شو دوی وایي چې سرفراز خان چې دی د شموزو جومات ته لاړو هلته د تقریر شروع کړو خلک یې شامل کړل اکبر خان د درمسال خوا کې چې کوم جمعه ته هلته لاړو عجب ګل د قصافانی خوا کې چې کوم جمعه ته هلته لاړو حجاب ګل د پیرانو جمعه ته لاړو دا د پښتنو د دې قافلې ابتدا د اوتمانزو نو شوه د خدای خدمتګار تحریک د کار پر مخ وړلو لپاره به باچا خان پلاوی جوړول او هغه به د صوبې بیلابیلو برخو ته لیږل دی خدای خدمتګارو به د خلکو تربګنې ختمولې او د هغوی پام به د خپلو حقونو ګټلو او ماشومانو تعلیم ته اړولو نور معلومات ډاکټر سویل خان راکوي د زید الله خان پوجره کې دوی جلسه کوي نشته داسې یو کلو چې دغه ځای کې د مدو مدو تربګنې او دښمنې وي چې د ډیر شو ډیر شو کال دښمنین پکې و هغه چې باچا خان هغوی ته یو زوردار تقریر وکړ هغوی ته دوی وي چې دا مونږ او دا تاسو چې دلته مونږ راغون شو دا ردی لپاره چې مونږ تربګنې دښمنې ختم کړو نو وی چې د تقریر خلکو باندې دون اثر او شو چې هم پاغه یو شپه موږ په نشته کې وکړو پاغه شپه باندې موږ د پیړو پیړو هغه دښمنان چې ویل هغه سولې وکړې او روغې مکړې بیا د دینه پس دی چې موږ تورنګو ترالو د ترجمه دار نور محمد خان په اجره کې جلسه وشو جمعه دار نور محمد خان هغه کس کې چې د دلته په تورنګو کې د آزاد سکول هم جوړ کړو او په دې کې د کوم ملګری چې هغه محمد ظریف خان او د درور مدد خان وو دا د سکول چې دی نو دا بیا یو بدماش نیولې او په دې باندې یو مقدمه شوې ده بیا دا مقدمه چې دی نو په کال 1915 کې چې کوم دی خوري خدمتګار واپس غټلې ده د دې بدماش نه سکول دا قبضه واپس اخیسته ده دا راغینه پس دی و چې موږ ثوابې دوره شروع کړه د دې ابتدا موږ مانی رې کړې نو او کړه د ثابت خان رسالدار پوجر کې دې نه پس ثوابې پنچپیر بامخیل باجا کلی بیا د دې نه پس دی و چې موږ سویری طرف ته لاړو کوهات د دور سمندو د ټل د دې دورې وکړي التم چې کوم دینو جرګي جوړ کړي د غرنګ بیا دی چې موږ لاړو هزارې طرف ته او التم تر د عبد القیوم خان سواتی په ملګرتیا کې چې دینو خلک شامل شو التم جلسې وکړي هم دغه وختو چې د قصه خوانې خونړې په خرامست شو او د باچا خان په ګډون د تحریک ټول مهم غړي ونیول شول د دې پر د عمل کې خدای خدمتګارو د صوبې په بیلابلو برخو کې احتجاجي جلسې او جلوسونه پیل کړ او د خپل سیاسي قوت څرګندونه وکړه د دغه شانې وی جلسې حال ډاکټر سویل خان راکوي احمد کا کلی چې ما ته پته لګیږي چې په ګجر غړای کې یو پیښه شوې ده ونی چې په ټانګه کې ممکن اسې دو ان تلاړو ان ته د خدای خدمتګارانو د فرنګیانو جګړه وا دا جګړه پدی و چې هغه په ټکر کې جلسه کول وخت دی له دې په ټکر کې جلسه هغه ته نه پرې خو دی نو دوی بیا د هغه ځای نه چې کوم خو دې مدګار و هغه گرفتار ول نو هغه گرفتارې چې کړې وې نو دوی کسان نیولې دي او وی را روان کړې دي نو دې دوران کې د خپل خدمتګار یو دی لوی جلوس سره شوی دی او جلوس ته ویلې چې موږ به دوی سره تر جیل پورې ځو او په ګوجر ځای کې چې کوم دی نو دوی فوج پولیس راغلي دي هغه ته وی چې دا موږ تاسو موږ سره باندې دی وته وی چې نا زوبا د سړک مې یو خو خلک روان دي او دوی بالکل سنگینونه او ټوپک چې کوم دی مخامخ کړی دي نو دې کې یو انګلیس کپتان چې هو غلا چې هو از د بیسټ مین ټو کم فارورډ نو چې आवाज ورنکو احمد کا کوي چې ما ورته وی چې آی ایم دوی چې په سړک مبل طرف تراشه
ما ورته وی چې کار ستاری تر آشا وی چې دغه رنگ ما پته راغلو زه گرفتار کړم. ګجر ګړی فوج او پولیس محاصره کړو. وی همدغه هلته ناست وو زه ټانګې ته فیجولم او ناګهانه په دې باندې لاټي چارج شو. او چې لاټي چارج شو نو وی چې بیا موږ قتل نو میدان د وینو شو پورو. کوم فرنګي کپتان چې د لاټي چارج حکم کړی وو نو یو خدای خدمتګار ورغی او غیر ځمکې د لاندې روویشتېد او تماچې پکې خاورېد او هم پاک ځای یې تس نف کړ. چې په دې دوران کې د مردان اسسټنټ کمشنر مسټر هی چاپکاڼي په تندي وویشتېد او دې کې اعلان وشو چې فایر وی چې دوی مورچه شو او څنګه فایر شروع شو وی د خدای قدرت ته ګوره چې داسې عجیبه سینې طوفان راغی چې او داسې د شګو باران وشو چې چاته دا پته نه لګې دا چې دا رقمې نه راغې رقمې نه لاړو. یو ډېر لوی خونی مارکه اون شور پاتې شول. اوردن کوم دې سره زموږ د خبرونه وخت پای ته رسی. پر روانه خبرونه کې بعد احمد کاکا د ژوند او قربانو قصاب مخ په وړاندې بوزو. تر هغه د الله پامان.